ونستعينه ونستغفره ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا وسندنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها النبي انا ارسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا الى الله باذنه وسراجا منيرا دربي اولا لم ميشتي بمناسبت من تهره د محمد نبی کریم صلی الله علیه و وسلم د سیرت پاک سے اوسو خبره ارزکړی و خبر د نبی علیہ السلام د والد محترم نوم عبد الله او د والدې محترم نومه امینہ بیبی بی امینہ بیبی بی امینہ په مقام کررمه کې دا یو بهترین خانداندان سره دا غی تعلق چې غیته بنو زهره قبيله وي او د بيبي امنه د پلار نوم وهابو او د ترنو میوهه بو او دا, دا خپل ترپا تربيت کوي عبد الله متالق د زیریات رښتې راتلې او خلکو پخپل دا غختنه کا ولا چې زمونږ لور یا زمونخور دا د عبد الله په نکاح کې راشه نو جومانو دا پشنګوې کړې وې دا عبدالمطالب متالق او دا عبد الله سه متالق چې دا د پاولات کې د اخر زما نه پیغمبر پیدا کېږي لیکن د دې د ارچا د اخوخه چې خپل بچی له په یو خنه سب کې او دا یو خيار بي بي اوښته بيبي سره نکاو کی نو دا عبدالمطلب دا خواشو چې زه د دې بيبي امينه سره د خپل زوی عبد الله نکاو کوم عمراسو شو بيبي امينه داوها بلور دا وهيب د تر په تربيت کې وا دو یو مختلف تر ورتوار کلا کله چې نکاحت لل نو دي واخ کې د عبد الله د حضور پاک د والدې محترم عمر ولسکا له تقریبا نو دا قانون او چې نکاح او شوا نو هغه زمانہ کې دا رواج وو نو دا نکاح ولا کم ظلمي چې بو د بدره یا سلام ورش پہ د دادا غخذ پکور کې کول ډېرولې به دادا وی او رسم او یو ریواجه او عجیبدا سې وشو چې د نبی علی سلام د مور بیبي بی د ترلر د دیو هبلر هغه عبدالمطلب ځان له وخته اړيب راځه زکامتیره جمعه در ته پورا د عبدالمطلب تاریخ ذکر کړي تقریبا نچدی کلا نکالتلل د عبد الله اور پس شاته پلاره ور روانو نو پماکمو کراما کې یو يهودانا خزاوا او سو کوي که نه نو دوالا بوبو با يهودانا او اوم د دا کاهانت دایلم ورسرو نو د اتفاقن په لار باندې ولاړه وا. نو عبد الله سی بیولید نو چې دی څنګه اولید نو د له دعوت ورک د ګناچ منکر راشه نو عبد الله اون ټن کار وک او یو دو شيرو نه او ته ایمان نه دادا چې حلال خلق او پاک خلق ګنا نه کوي او پاک خلک د خپل ځان د پاره د پاک و انتخاب کوي دا سی او د شیرونه وتو او ز غنان کوم ناروان کوم او عبد الله سبن اختر عبد المطلب ځان سره کسان بوتلو له مخ کې تلو او د بیبي بی امنه سره د عبد الله سبن کاوکلا او کوم چې د بیبي بی امنه ترو وه دا هغه لور سره خپل نه کاو کلا دوار نه کاهونه په یو روزو نو دا دي د زول رسم مطابق عبد الله دریش په دا د سخر په قربان دي تیر کړی دا د هغه رسم دی نه کا نه پس به دا پات کېدل نو چې درې ورځې پس پالاره دا عبد الله را روان دي نو هغه خزه مخ کې پتلو کې د ګنا دعوت ورکړې اغه ورته دروازه کې والا و نو عبد الله له وځ ورکه نو چې عبد الله ته او قتل وی چاہتا تلې و وی دې تلې او دا وه بلور د امنې سره منې کاو شو وی ښه وکې دا وی دې سپلي تخزنې موږره او نزه ځناکاره خزې څخه پالارت لينو ستاپه پا دي تندیک ما ده اخر زمانه د پیغمبر د پیغمبره رانا سېکلا د خپل كهانات او د خپل علم په بنیاټ ما ستاندې معلوم ک چې په دې تندیک یو داسه نورانيت او رانا پرتدا چې اغه نورانيت او رانا په د اخر زمانه د پیغمبر په شکل کې پیدا کېږي نما به چې دا رانا بتان زان تر کاګم او دا, دا اخر زمانه پیغمبر به زمانه پیدا شي او اسمه زناکاران امدام دل دا دعوت ترک او اس اگرنا استانا دا وهب لور امنه رخه ل ضرورت ملته نشته هغه زم ګنا نه کوم دا نبی له سلام ده پیدا اخ نه مخکدا سه نه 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 زلن دخ کارې ده څلته ما تیرې جمهوري بيبي امينه واي له حضور پاک واله دا محترمه وي په خپله ژبه کې د حمل په زمانہ کې د امید په زمانہ کې کم تکلیف تیريږي وې ما دا تکلیف نه دی احساس کړي نه می بوج احساس کړي نه می درنواله احساس کړي او نه ما تاسو تکلیف رسېدل وي او داسې عجيبه زمانہ و چ وی او زل ز پکټ کې خوب نش پینر آتا اوړې دم روانې دم نو ما یو ري بي سرينا یو غيبي आवाज باورې وي اغه سري ما ته وي چې امنه تاسو خبره چې تاسو په ګيره د دې امت سردار پروته او دا الک چې پیدائش د لبن محمد دګ وره صلی الله علیه و سلم او تي پیدا شنو یو دم به پیچې غدم امرات او خو ابن هشام کې شتدا واقعا بالواحد من شر كل حاسد اعیزه بالواحد من شر كل حاسد چې يو یو الله پنوم دی الک لذ پنا غوالم دا الله پنوم دا شر دا هر حاسدنا یہ دا حاسدان و دا شر پاک اوې عجيبه دوا چې په دغه زمانہ کې په مکرمه کې قاتو. وحاکه کې خاص و دن غیر زی زرع دشته خوش کاله قضا ه بیا موږ په دې غروونه باندې دا د غرد واړه واړه بوت کېدل او قبل په پک زرونه دله نو خلقو بسارو لته غايا ور کولا نو د سارو غاياگان مياگان نبی باران بن شوه او چې کله د نبی علی سلام زمانہ اومیت پیداشو د حضور پاک متعلق نوې مقام وکرمه کې خدای فراخ سالي پیداک بارانونو او په غرونو په دشتو غیاګانې زرغون شوي او د خلقو د ګړو چیلو د خوان او غولان د پيونه ډکه شوي او د خلقو سروي د واز ګونه ډک شو وی قسم د زه په یم چې ازه ماده دی بچي برکات ته لا دنیا ته د تشریف نه دراون اله پیدا شوی نه ني او په مکه مو کار نامه کې خدای پاک فراخ ځایې پیدا کړ بیا دا پیدا هیڅ په وخت کې د لیکل پیدا کېده نو ناشنا حالات واقع سرګن شېو دي عبدالمطلب وای ما یو خوب ولید وې زم لاس ته مو زماده شان یو زنجیر چښو او هغه زنجیر تاسمان سراو لګېد یاو سری زما په دې شاپرو ته وبال اسمان سراو لګې او وینا غا نا غنځیر په اون بدل شو او نتیجه ولش او داری اونې خرامونه پیدا شو او په خرامونو کې سانګې جوړې شو په سانګو کې میوه جوړش وې ډیر خلق راضي کی دا اون کټ کی خو یو خشتاله د خوبصورته اغته خلق من کوي سو کوتن دې نه پری نوې په دې اونکه چې کم می베 نو مالاس او چات کچه زم ته یو میور او شو کوم خو ځما لاس نو ور رسید زبړما لاس به واپس را پرې وځ وی دې کې را وښوم نو دا هغه ځمانه چې کم کاه نه ان علماء نو دا غینې مې دې خوب تعبیر وو وخت عقیب استد شان په دآخره ځمانه پیغمبر خدای په نا کوي او داغه دا څنګه د هدایت او د میمه د هدایت دا, دا, دا په دنیا کې خوريږي او خلک په تفه دې اخلي او څوک په مخالفت کوي راضی کې داونه کټ کې مخالفت وکړي خو خدای دې خلکو د مخالفت نه محفوظ ساتي وی ته مې وی ته اورا سې دې نو د اګه د نبوټ زمانه نه په تخم کې مرې وی دا تعبیر ما تملو او چې کله حضور پاک مبارک پیدا کیدل نو عبدالمطلب سه پخپلا وای وی ز بیت الله سره خوا کې ناستم وی دا بیت الله د دیوارونه د دی سمکه لরাল او بیا وڅتشو او څومره چې په مقام کرامه کې غټ غټ بوتانو نو دا په پزما کپره وته ده دا مکه رات کلا فرانوې وی, وی په دغه شپه د مونږ یو غټه بوتخانه او په هغه کې بوتانو او چې کوم غټ بوتونو پس مکه پریواد وی مونږ بیان نه کو وی بیا پس مکه پریواد وی مونږ بیان نه کو نو بیا پس مکه پریواد نو بیا مونږ نه کو وی مونږ کیو کسو چې د ارس چل دی خو په دیش په سناشنا کار شوی وی د نبی له سلام مبارک شاعر د حضرت حسن ابن ثابت رضی الله عنه دی وی تقریبا ز د شپغو کالوم دره وحکی د شپغو کال وی یو یهودی आवाज وک او چی رکلر یهودی چې د اخر زمانه د پیغمبر ستاره او چ تشویدا او دا هغه تیم د چه د تیم کې د اخر زمان پیغمبر دنیا ته تشریف راوړي او عربوم پتاسو کې پیدا شوه دي او یې په جالاčo مې چې جالو له ککاجي وی جالن پدی چې مونږ ودا منقبت به بني اسرائيل او تم له شي زمون قوم ته هدا منقبت زمون د قوم بني اسرائيل ننکه عرب ته منتقل شي و چمو معلومات واغشتل نو درو وخت نبی کریم صلی الله علیه و سلم دنیا ته تشریف راو امور بیبی یو د پیدائش په درد ایس قسمه تکلیف پويښه ونه او یو ناشن ارانامی ولیدله او د اخر ارانان ما ته خدای پاک شام او بصره او خول او مشوره خبر درېرو کتابونه لیکلیدا چې د افارس کم آتش کدا وا او مجوسیانو اورته عبادت کاو زرو کالو کې هغه نه و مولا شوي د کاريبه په خپل تیل لا ټول او دا بلولو تنظیم به کوی ته به کسان نه ستو چې د مولد نشي او په دقه ټیم د غوی غاتشکا د چداري رقم مرکزی عبادت خانه واغوره مرشو او دا کسرا د غټه موننه نه غټه غټ تیګره ور دے دیلې ناغه کاهنان رو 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 را وغختل وی د ما ردی ما نه باندې بيګال د زلاله او تیګي تر راو راقید را وغور دیولې داسو وجکی دي شي التت لاراله چې د فارس آتشکدا اغم لا شوه دا, دا سو وجدا ناغیل منو جوميانو کاهنانو خبر ورکړه چې په دې ټیم په دې شپه په دې وخت کې نبي اخر الزمان دنیا ته تشیر فرونه لید جناتل دا پیریان بابا رثمان ته ځل دا خوده پاسمان بنکل نو اړیو پلو کاهنانو او جادوګرو له اطلاع توړل چې څنګه وي ما میله په خشې وې دا موږ بردا اسمان تل بن شوی دی ومنه شوی بیر کې چې کله پیدا شو نبی کریم صلی الله علیه وسلم مور بی بی اوي وی, وی, وی عجيبه کیفیت او چې دې پیدا شو نو اسمان تا غوتنی وله وا لا مشوم دے عثمان ته ګوتنیواله او مشوره خدا د چ په دوله سم در بیا اول دنیا ته تشریف راوونه لیکن کم محققین چ دي تاریخ دانان او د دا سیرت لیکون کوي چې کم تحقیقات کړی دي نو دا تاریخ ټک نه وی زکه پدې د ټولو علمو اتفاق دي چې ورځ د ګولوا د ګول دروازه ډیر زیاته مختاورا ده د حضور پاک پیدائش د ګل پرواز او مدینه منوره ته جهراتو شو مدینه شریفته اور سه دام د دا گل رضوا او وه چې دا نبی له سلام ته نازله شوه دام د گل رضدا نو یوزل د نبی له سلام مبارک مچاز د گل دروازه ته پوسو کو دروجه وی ساب کو د گل پرو درو جو نسم د دې روزه صف ازیلت ته نو حضور پاکو فرماوی د گل پروز پر د پیدا شوه او د گل پروز پر مالا واه را غلدا نو وی د گل واس خو ډیره مبارکه او بختا ور رضدا مستیم شریف کی حدیث تے او یو حدیث کی راضی کہ نبی علیہ السلام دا گل پر از عموماں رو جنی ولا دا گل پر از باندې دا گل دا بختور از درونو روز دا, دا گل او معاش در بیاول اولوا نو چې دا گل روز او در بیاول اول دا معاش دې سب کئ او ذا اصحاب الفیل کتیره جمعو می قصه کړي و دا غي د حلاکت پنزو سوره دته رشه و نو دی وی کی دا دوله سم نه جوړيږي پدغه کال دوله سم دا کی دین شي نو څوک اتم دربی ولا ولی یادایو خو زیات تر محققین نه هم دربی ولا ولی یادایو او دا اپریل مې حوا او څوک شلم یادایو او څوک دویستم تاریخ یادایي 22 اپریل او دا سحر شیلمنٹ د پاسا سلور بجه پاغه غلې نه پهغه زمانہ کې خدای دوی د منټو منټونی صابونه کړې دي چې پاغه ورځ د نبی له سلام د پیدائش ټیم سو سبا خطلو او نور ته خطوت لا ډېر ټیم پاته نو هغه چې صاب کړی د شیلمنٹ د پاسا سلور بجه تقریبا جوړې دل یسنګ پیدائش او عبدالمطلب خدای ناشنا واقع ولیدله نو زرراګه دا خپل زوی کوړتا دا عبد الله صاحب کوړتا او چې څنګه نه تاسو یو کارته خودهین ګورپته وا ودا معشو خدای پاک پیدا کړی دی ویشا بزری ټوکلا کیون غواو ما لارا کا نو عبد المطلب ته پلاس کې و غشت او او چته کابلار وې ز پدلمبه بی د بیت الله طواف کو نو د بیت الله نه پټه طواف کو والدي محترمه ده پیدائش نا marked afat che. ز کاچرا په او تجارتي سفر کې تلو مدینه منوره ته. او په مدینه منوره کې داغه ما ماخيل خو مدینه منوره کې ما تیرې جو م در تویل يدا هاشم خزر عبدالمطلب مور دادا دا مدینه منوره وسلم ينو. نو ده دی الت او ب بیمار شو په بیمار کې بیا وفات شو او په مدینه باندې واره کې دفنم شو نو عبدالمطلب ته چې پتاو لگے دا نو هغه ورې ګرځې معلومات کوم نو رده یو زویو حارسی نو مېرهو لګه مدینه ته ویته بچې لال شو مال معلومات وعلى قافله وانا خوچ عبد الله وفات شوه دې اچلار معلومات ته ورشتل اروته او عبد الله وفات شوه دې اوموږ د بیماره علاج مو کوو جوړ نشو او بیا هم دلته په مدینه شریفہ کې دفن کړو نو د اول لس کال او په عمر کې د حضور پاک ولسه واده کړو او د اتل لس کال او په عمر کې تقریبا وفات شوه دي نو حضور پاک د پلار د وفات نه پس الله دنیا تراه لګ دیکھ یو حکمت ته غذر تلک سات پسوي روم بي په ولا خپل مور ورکل بی بی امينه اَبُو لَهَب لَهَب يَوْنِزَ وَسَوْءَبَا اَغَيَّ وَلَأَنْصُرُ وَذِئْبَ وَرَكْلَ اَبُو لَهَب دَالنَبِيِّ صَلَّى اللهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ تَرُو ذِئْبُ اَبُو لَهَب تَزِيرُ مُرْكَى كِي مُبَارَكِ شِئْتَ دَا غَمْرُورُ عَبْدُ اللهِ زُوَيْدَ حَشِيدَ نُ أَبُو لَهَب دَالنَبِيِّ صَلَّى اللهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ دَپَيْدَايِش بَخُشَ عَلَيْكَ رَسُوَيْ بَزَادَكْلا ویتا مال ده مول رور دзви د پیدائش خبر راکا نو پد خوشاله کی م آزادکله نو پ بوخاری شریف کی یوټه کی امام بوخاری رحمت الله علیه ذکر کړی د ناشنا چې بولهب چا په خوب کیولې ده وی صحال ده وی د خطرناک حال مده د خدای پعذاب کې پروت شر حال مده لکه د پیغمبر علی السلام لوی دښمن لومبې ده او په نبی عليه السلام د کانه غزار لمبی دی بوله حب کړلې ود ډیر خراب حال مې او شر حال مې خوای چې ما نبی عليه السلام د پیدائش په خوښاله کې سوې با آزاد کړل چې هغه مال از اطلاع را کړل وي دا غي په سبب الله زما په دې قطه ګته کې پی پیدا کای نو هغه دلته کې راو هغه دلته اوس ک نوداده حضور پاک لوی شان دے غوړی دلتا باندې د متاليبان یو سوال کړي وی دا کافر متالق قران شریف کې راضي چې لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينذرون چې کافر ته په عذاب کې تخفيف نرازي عذاب به اوت اسانيږي نه په جهنم کې او نه بوله خوده مهلت ورکی نوداده ته د اسانتياله ولې را لچذاب په دوزخ کې سکي نه دا غپایو फायदा غته نه ملایوي د جهنم خدوم را تیز تاود چې دا خلا د غوتی پټې غوند په دې چې بالټي پکې ورواچه د بلټي نه وني جودا شوی چې الوتې وای د لافا د نور کوي خدای نبی عليه السلام له شانته معلومي او ا رلابسو سو ور کوي چې نه یک بخت تصرف داغه په پیدائش ته خوشاله کړی دا نو ګوتا کې دې په پیدایشي کيمان د پرابلو بنو چې سومره د پایوچینو کې به په جنت کې پروت نو سو ای بیواله او سور از پیر ورکلغ هغه د ابو لهب بن زي نو بیا خدای پاک نبی علی السلام د بی بی حلیمه په قسمت وررسو دا طائف کې بنو سعد یو خاندان دی التوسیدلا او د باندو د طائف ابو حوارې رمزیدار سن او سند د طائف ابو حوارې رخستما د رخ کلی میوی پکې کې او رې د رخستا علا سبزی پکې کې اون یح واتان د مزیدا را عله مکی مکرمین بار یو غرض د غر نشات تقریبا 600 کیلومتر لکبک بتواف رازی نو داغه ز یخذی بکل کی اوزل راتلی او په مکه کې به ماشومان قتل چا ماشوم پیدا شي و کی مونږ یې ځان سره یو سو تربیته ولوک دایانه به نو اری ک بدارین فداه او د مکی د خلقوم دا یو رسم او ریواجو شیخ په ماشومان به باندې تلیګل ذکا غریب وی وی د شهري خلقو د شهر ابو هوا تک ني او د باندي ابو هوا مزيدار وي او بیم خشتي هواي مزيدار وي او د باندو جبه عربي اصلي وي او شهر تخارتو ارقس مخلق رازي نو جبه غدا ودا شي وي نو خلقو بخل ما شمان ورك لغيب ولا پالل ودي بولا پنسي وركو نو بيبي حليمه رضى الله تعالى عنها وي دقه سي دا تایب د بنو سعد زمون خذلانه زنانه د زال ما شومان ګورو چې مونږ یو ساتو پیسې په غټلو وی چرالو په مکه کې معلومات کول نو ای زما چې سومره مارګریټه راغله وی اری مارګریټه یو یو ما شوم میلاوش او پیغمبر علی سلام ته چیراله نه خوند حل کو به دې کور کې میو ما شوم پیدا شوه دې واټرونه مخ نو چرابل التپوس بیا کنه مې دا پلار نشتا دا یتیم دي د پیدائش نو مخکې پلار وفات شوی شو دی. دی نو یې چا خدو بو تا غاړه نه خوده کدا یتیم دي نو مونږ له بسره کی پلار یې نشتا نو مونږ له بسره کی وی دې خزو په چاکارو لگا او خودي چا م قبول نک وی زم پړوم بي زل عالم کې تپوس مې وک وی چې پلار یې د پیدائش نو مخکې وفات دی وې ما وی چې دا ماشوم نوم ما له بسره کی سب اسي مبارکي خو ايما نورخ مرګرو تمه ماشوم ميلاو شو او ايما ته ميلاو نشو نه مکه تشظم نو زدا ماشوم بخیر ځان سره بوذم نور عالم او نبي عليه السلام مبارک دا ماشوم ميدان سره چتکه چته شنه شمتلي ويز ماته سپتاوا جدا خو په دنیا کې واقعي تم نه خدا خدای پنيز دياولوي مقام او مرتبه خاوند وي ما چې دي څنګه او چتکه او مخبل سینې تا واچو ګس سینې تا لکه د مخبل بچیو نوېده زم ما ګس سینې نه غشتله جلالي نو ما زر دې بلی سینې تا کو نوېده ما خې سینې واغښتا او ګس سینې زم ما غبل بچی ته جو او چې پالارتلو نو پکه ما قچره چې ما سوړلیکړې وا نو دې را لا غېره وا او دې را ټاپا وا او یما بشلله او قافله کې سفر نشو کول رستو رستو بکې دله او چې ما نبی عليه السلام مبارک کې واغشت او په هغه قچره ساروي باندې سور شم وی قسم نه چې دا ما ساروي د نورو سارو نو مخ روانو نو یماته د قافلې خلکو چې حلیمه نو ما هغه ساروي د کده مکه کې بدل کا او می چې له دا هغه ساروي دې کومه له خدای او برکتي ما شوم په لاس را کړنه و يقسم دته د ما پسینه کې دومره پې پی پیدا شو چې نبی عليه السلام به مور شو د ما خپل بچي به موړو او وي زمونږ په علاقې کې په دغه زمانه کې قاط او قاد گیاګانې نوي نو د ما ګډ چيله او سالو چې د ما بچو سران لبوتل نو ما خام په ماړه راتل وی زم ما سروي سره بشو هولند به د پيودا کوي او خلکو بخپل غلامان او بچو تبي چته تاسو ساروی ناراو له د حلیمه ساروی ماړه رازي داواله هغه سره یو ځای دا ری سارو سره سره ساروي سره وي بیا په خلقو زما سارو سره یو ځای ساروي سرهول خب بیا په خلکو ساروی نار راتل او زما ساروی به ماړه راتل او غو لازم ده په یو ډکه وي وی قسم د ما د پیغمبر علی سلام مبارک په بوتلو په دغه سور وځکه د نن نن داغه برکتونه محسوس کړی دی او مالي دی اوې مابه دې کلا دې خپل بلې سینې تا واچو د پيوده پارا نوې نبی رسول الله په مشوموال کې ډېر انصافدارو وی دا خپل بل رور پې ته بد خلنا چولا غه بنرول اغه خپل سینې به رول لا غبل به بنرول او جيبان اشنا ټکي سيرت ابن هشام کې شته او مستد احمد کې شته نور علماء ملي کلي دي چې نبی رسول الله مبارکه بماده پس اغم وته ورنې وایو کنه مشوم نچکمنو به ټوکلا تا وي وي ما بپاونې وی کې دی واچو نو مشومان خلته وي چې ويس پړي او ځان ناغه ټوکلا ګرځي وي یقین وکړي ما باندې پاونې کې واچو او زبر عالم وي د نور وجود کبهکارا شوي خودا نام نه لاندې عورت پر د امیشه پټو فرشتي به حفاظت کا نوبي عليه السلام مبارک وي زردربلوید په میاش کې د افتی برابر چې بل معشو مفتا کیسمره نشو نو ما کوي دی بابا رواس کې غاسي نشو نو ما کول او چې بل معشو میاش کې څومره لويږي افتا کې با غسلوي ده او چې بل معشو په کال کې څومره لويږي نو په میاش کې با غمر ترقی نبی عليه السلام مبارک کول او وجودم طاقت منو وی دا نور ورو نو خو اند سره به بی لوبه کوله یا خوري وشي ماي نوم دادا رضاي خوري او دبيبي حليمه خپل لور وا نو يوزل نبي عليه السلام بوتل نو بيبي حليمه وي چې دما پلک د نبي عليه السلام ډير لوی قدرو لکه ما ته برکتونه معلومې دل ما کار غلا فراخ شوا ز پخېټه مالشوم زما بچي پخېټه مالش زما سري د ري دل برکتونه پکې پیدا شوه نوې چې زبر ډېر خپل بچونه ومې د نبی عليه السلام ډېر خیال ساتو نه اوسالي په هغه marked زماده لور شیما نبی عليه السلام استو نو زه په سي بارو تم کې دا معشوم دي په دې تاو کې ولې استې دي دا عرب نوړ لکتیزي ډېر تیزي کې دا دې ولې په دې انور کې استلې دي نو چې اوس هغه زماده لور شیما نبی عليه السلام را نیولې دي او را ولي دي دغوتینه ام ذبر عمر نوا دغوتینه نی ولیدې وېماغه خپل لور ته غوسه وکړه چې تا ته مانوي چې دا ماشوم بدن ور نه ساتي دا ولې پنوار کې پګرمه کې بار استري وېما ته و چې راشه مورې ناشن ټکی د تخې اڅنګره وې د باندې نور نه لګي اوریاس په د پاسي او چې دې کم خوازي د اوریاس وسره روانې غسوري په د پاسي راشه وګوره د انور دې او د انور د پاسه په د سورې و یدا نبی علیہ السلام مبارک د ماشوم علی برکتونه مال دلیل وی اوزل دوکاله چې مولا پې ورکله نو یمادي راوست پلیمور بیبلا چې مور ته حوالہ کوم وی له می نو او قانون بداو چې دوکاله بدی ماشوم ساته زیات پر نه ساته نو چې میراوس نو پمقام کرامه کې وابا توعون بمارو نوې ماته مور ته ویل وو چې دا ماشوم دي دا مخون لري کیږي او مکه کې و بعد نو کدې خوخه خیر دی مال پیسې مرانکوه او جرت مرانکوه دی بځه واپس بوزم وی مورې مراته چې او دلت و بعد آسې نې بیماری وته ونلګي واپس یې بوزا وی ډیر زيات په خوشحاله شو نو بیا مې بوته نو دوا کا لرا سزا زیاتی او مری تیر ک سالور کال دی سره تیر کړی وی اوزل پطوايف کې یو مې لګېدلې و نوې مون هغه ملي تاواله دا جادوګر خپل جادوګری خکار کوي کنه جادوګری په دې مېلو کې وسمه نوې ځه هغه ملي تاغه جادوګر لګیا خپل کارتبونه خکار کوي او زه وتواله او نبي عليه السلام سره خو کې ولاند وي دي کړه جادوګر په پیغمبر عليه السلام نظر شو. وی چې څنګه په نظر شو وي دي جادوګر چې کړې کدا ما شومل کې دا ختم ک د دې معشوم د وژنه په ځمږ د پلان کې دین ختمهږي الې دې ملکه وی ما نبی رسول سلام جان ترانز دې کا او جادوګرته مې غوسه او کچ د خدای دې به خو ماسه زم ما بچي وژنې د قرانز دې شاسو کوې د ما زوی ترانز دې شي او معشوم له خدای تعالی څخه لاس نمر دي يرويز په پښوم برکتونه خو ملي ذل او اتفاق دا وی چې په قافله کې کله زراوانو وی مبیر السلام ماسر دي هغه ځمانه ګردې دل نو کهانا ته د نجوم ډېر وی دا ورو نو په قافله کې او نجوم او کاه نو وی چې مبیر السلام لم ما پیر کول دا مخ اخکار شي نو یا غو تاو قطر وی مات وی چې لري ماشوم سنوم دي ایما او ته ویچره د نوم محمد دے صلی الله علیه و سلم زړه پلار سنوم دی نو ایما او ته دخل خاول نوم واغشته چه پلاری دا دی ولار دی او د نوم دی حارس او ایما ته ویچه د مور سنوم دی و ایما او ته ویچه دی مورې مو زمانم امانه دی و ایما ته کنوجومي وی چکړ دې معشوم د پلانوم عبد الله وی او دې وخت کمل وی جام دینوي او د مور نومي امينه وي دا اسمع الله وجمه او ته چې دې پلان دې جام دې نوم دې حارس ولاو خاو او ته زي مور يم او نوم ستا حليمه دې نو د پښک دې واچولو وي ما او ته وی چې ولی دې واجب وی دې معشوم شکل دا اخر زماني د پیغمبر پشانته ده د د تندينه د اخر زماني د نبوت رانا روزي خداغه په صفاتونو کې دایلي کې لري چې پلار مې د پیدائش څخه مخکې وفات شوی او د پلار نوم به عبد الله او د مور نوم به امينه نو د دې پدې وخت کې په شک کې وایو او یې مې چې شکر دي خپل نوم مې وته غولند او د خپل پلار مې وته غولند د خپل خاون مې وته غولند وي اوس زامارا خپل ماشومان رول اخوینه په منډرا لل ريماټي وتموري هغه زمون قريشي رور خو چامل کو وي بس پر ما هه بترر میچ داخو لنج په خښ نجوميان او کاهنانو يهوديان خو د مو تعلق اتلات او خبري ور کوي ومصل په خښ میچ وله و چې التم له وب کوله او یو سو کسان رال او چالیرو وسته پسینا کې ول وټومبل وی بسمه چری جوړی کړی هاونته می وی اے سړیاله راشه وی من نیم کچراشه مون تازه وخای وی ریل ماشومان را سره وی غزل بوتلو وی چې التسین اورثی د ام قاتل وی نبی له سلام دقه سيکت مها ولا ور او شين ګو شين اسوک نشتا نو په دې وینه سره ست او نسخه چاله چا کو داښت زرمیو کته او ی ورو چت م کو سینې پورې میو نیو او کور ت مراه واست او ی ردا وی مات م حوان وی کدا بچته پیریان مریانه او یا چته بل څه شی بو د غیب وصالم وسادر ګرځي خدای مو مخه خدمات کې زمو برکار شروع دي نو متا سو تمام مخه په پاتری پا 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 پر استری شروع دي نذر له د خلاص ما ده دوکه ها تعاون وکو وسره دا که ما تاسو ته ویلو چې مون آ ما چندنه غواړو او نه ছাত্রী چنده وایونه نه چانه غواړو مدد چې خوده پاک د چا پلاس کې دا, دا, دا کار کړی نو دا وین خوده پاک بده ان شاء الله دا کار اخلي بهر کیف وی شین ګو شین ولاړو کوټه میرا واسط چې مې کوټه را وسته او کله نبی عليه السلام یو پټې قلار شو نوماته تاسو کما چې سچېلو ویرا ته وی چې مور نه اړیبي بحالیمه ته به مور وې مور یو دوه سالي راحل وی را غاو ابل نتا پوس کې چې دا لګته اغه وته اوم دا لګته وی زیونی ولا او چاله چا کن چا کوان وسرو اگر او استل او ماته وی چې بچي ما یارهګا تا نه بخديره دی او مت مشره او سردار کې وړي دی دی دا سلیر اخلا او د دې کې د سینې دې قطینا تر د دې نام پورې د خېټې پورې دا زیرا لوښلو او دې په دال نه امپیش او بیا زماده د وجود نبي عليه السلام روستو د قصه بیا کړی دا نه روستو که سقلاخ کلاما شوم دې پويګنا زماده د وجود نه زماده لرو وستا او ځان سره د زمزمو برابروي حضور پاک برستوي چې دا نه ما ما شووالې کې کم شق صدر شي او سینه شلېدل شي وا وی چاله چا کوانو سامان تول د جناتو او برابر زمزموي نو زمزري پیوینز او دغه سره دا سي پټې نه غوږ وخوا وی غېتی شو کوله اخفو غرضوله وی غېاو د بلتوي چې دا انسان د سره د شیف تاندا نستجاله کې دا ته ختمه کو او بیا یو کاسا وا چې غاده دا سرو زروه او هغه د علم او د حکمت نه ډکا وا هغه کاسه زما په دې ډول کې ورواړو لا او زما رګونه په ډک شو ان بیا و سره موهور زما په پا دې ډول د پاسه هغه موهورون لگا او بیا زما راغوه یا ذکر ولاسې په راخ کوه پسته کې شو دا څلور کړه ته دا شق صدر شوه دې یو وخت بي بي حليمه کرا نوبي عليه السلام تقریبا د سلو ورو کانو چا واقع په خره او بل دل دل اسو کال عمر ته چ نبی عليه السلام اور سيد نو دابیا شوهدا او بل دل چ نبی عليه السلام تکله نبوت ملایو ده په غاره هرا کیدا بیا شوهدا او بل دل چ نبی عليه السلام مبارک کله عراق ته برس مانو ته تنو دا واقع بیا شوهدا سلو ورو زلدا د سینې اپریشن د نبی عليه السلام مبارک شوهدا بیبی حلیما وې په یو یاري دم وېما وې چې راباس او په دې لکه دا سمه سالاده او چې ته پیریان دی او کسه شي دی اسنه وا قېره لکه تاسو څخه نقصان و نه راسي نو سالور کاله چې پوره شو نو مور لراواس نو مور ته موله وټوله که څا وکړه نو مور یو خندل بينا یاري ګما ما د دې ما شوم ډېر عجیب حالت لیدلې زم ما دا د پېریانو خبره نه ده زم ردي بچي وړې لوی شائن ان شاء الله العزيز اخي بيبي حليمه بي اساسوا نبي عليه السلام مبارک چې مدینه منوره ته هجرت وکړ نو دا بیا موږ دې نه منوره ته راغلې ده نو صحابي وای وی نبي عليه السلام یو ځل ناس ته په ساده در باندې نو یو بډه خزرالا نو پیغمبر علی السلام مبارک او تز خپل زینب پاسیده ا موږ دا مټونی ولاو خپل صادر باندي کینول او ډیره خوږی خبري و سره کوله امور امور لفظ به متوي چې خبر به کوله بی. امور امور نوې چې دا زنانا بیا لاله نوې ماده چانه تپو سوکو چې دا خزر سوکو چې نبی رسول الله عليهم دوله قدر او کو پاسه دروازه په ساده کې نو مور مور ورتاوي ویږي چې دا غ خزر چې نبی رسول الله عليهم له پی ور کړی بیبي بی حلیمه رضی الله تعالی عنها او د مدینه منوره چې کوم قبرستان د جنت البقی وتوي پاره کې دفن د هغه کې قبرم ده هغه خور چې وشیما اته کلا د دا هونانه او د او تاس غزاوشه او قیدیان پکې গ্রেফতার شو نو, نو, نو دا هم پکې গ্রেফতার شو نا پزرګونو قیدیان نو دې شیما صحابو ته وی چې زخو تاسود پیغمبر خو رېما نو نبی عليه السلام ته چاله وی څه په دې قیدیانو کې او جنیدا هغه وی چې زساسره پیغمبر خو رې نو نبی عليه السلام مبارک پويش بیا واس کې ری جنتا رېواله نو چیراوستا ویت زم ما سنگاخوري ته ته دا ما دا خورواله دا وکي وی زمانو شیما دي او ده بيبي حليمه لورېما او ما اوطا پما شمواله لري لوبي کې دي او تاته زي او نخخه خه کته وي چې دا د روغ وې نو يا نخخه درتخه وي سنه خدا ماغي وتلس كاركو وي ما طلب کو انه ټومټا غوښه شوي نو يتا په ما چك لا ګول وي استاد غا خونو نخذ ما پدې لاستاده پرته نو د حضور پاک مبارک ته ماشومه لريات سره وکيو رکهو ګردنه صحابو ته ودا خو زم ما رضاي خورده نو که خو خینو دا بازادت خوښي به کو نو دا اريده برکت نشيما او زه دومره بخته ورم یا زما د برکت نه زما د ټول قوم وانه او له وخه دي قیديان چې سمرو ټول آزاد شوه مور بیبیه بیا بی مې دی نیمه نواره ته لاله د حضور پاک بیبی امینہ سعدیه نو د خپل پلا د خپل خاون د قبر زیارت او ملاقات له نو ام امینہ مور سراوه د وینزا وا. اون ابي السلام و سلام اخو بياده مزلې بي وخت په پیر لګید طفلت لنو دا پکلاړه نو الت دخل خاون عبد الله د قبر زیارت نو واصرت للقافله نو مکيم و کرمين بعده بدر سره خوا کې کلې دی علاقه د ابوا وتوي باغوا کې نجو لشو او پاري کې وفات تمش نو په ابوا کې او غار دی او غونډه ده مالی د لې زمر لپاره نوอัลتکې د نبی له سلام مبارک د امور د بیبي بی امينه دغه قبر ده نو نبی له سلام د پلار نحو یتيم پیدا او پیدا یې شی یتیم شي وتاوه او مورې تقریبا دغه دا, دا سلو ورو کاله بلکې له ګمره زیاتو دغه وخت کې مور وفات شو نو امي ايمان ځان سرابیا مکه مکرمه ترا واست پرونو دې کې سح حکمتو اقل خداوي کې پلان يم يم ديو امور يم يم ديوا چې دا د یتیم والدا د دور پېډورا غلینو دې کې دا الله او حکمت قران شريف کې الله تعالی په خپل الفاظ فرماي الم يجدك يتيما فآوا وي ته ما یتیم نه مونتله ته خو یتیم وي یتیم مې پیدا کړې نو فآوا ما دې اورته کانا درکلا یو ما وامه دل درکلا دارو د یتیمه یتیموالی اډو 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 ساکه د نه دا کلی اډو چا ماسوس کلینره چې دی یتیم دی دغه چې د چا پلار وی نو پر دې خلک هغه توجه نه ور کوي او چې یتیمین خلک ولرې زیاته توجه ور کوي نو ما د خپلنی کتربیت لرا واسطه چې عبدالمطالب دی اغد التربيه توګه نو د عبدالمطالب د وفات نه پس د تر تربيه توګه ابو طالب او دواره د له داسه تربيه توګه چې داسه تربيت بسوخه خپل بچي مونږه کوي او يې دکا ا ان فا اغما اسم دي موږ نو ما غا نیکل ما د له بلا مالونه در کول خونا بي السلام خو بساتل نا اخو بي ويشل او یدا کضال لن فهذا دی صورت کې راضی دا شریعت علم مند سره نو شریعت نه خبر نه وی قران می درته نازل کې شریعت نه مونث قران دی رووله می دته قران نازله نو بیا ورته رستوي امال یتیمه فلا تکهر وی پتا دا یتیمه د ورته ورګران دي کاسان دي سخت نو کوبل یتیم نه لا ماشي ګره وسابو ته نه کې پتا تیر دا خبره دا لادرای تیم د دورغه حکمت مخبل ذکر کړي چې پتا د یتیمانه دور تیر شوې دي نو د نور یتیمانه نو خیال ساتګرانو کاسانو کډیر مالم یتیم سره د دولت می خلک خیال هم ساتي خو پدله کې چې د اختر ورځ راشه نو د یتیم سنگتيريږي ارمان چې نن ار یو پلا خپل بچیلې پیسې ورکأي او پسر ول لا سګ دیو بابا وتوي کنن زمان به نو ما با مته بابا ویلې زما پسر به املاس راخ کړي او مال به یو 15 روپيه د اخته خوراک کړي نو پاتاده یو تم د یتیموالې زمانو دور تیر دي هغه سوچو کا ځانتا د نور یتیمانو خیال بو ساتي د دې وجه نبي کریم صلی الله علیه و سلم د یتیم متعلق ډیر زیاد ذکر کړي دي یتیم پسر چې چا لاس راخ ک د یتیم پاسار د رحم لا سراح کو رب العالمین به انسان باندې رحم کوي او نبی علیہ السلام فرمایي چې چا د یتیم کفالت وکاو یو یتیم دا غي کفالت دا چې د ډوډۍ د جامه تنظیم دارانګي د سکول دارانګي د دینی مدرسه خو چې پورا تربیته وکړه د خپل ځوی نو نبی علیہ السلام فرمایي ویزاو هغه سړی په جنت کې داس یوګوته مبارک داس کړو د یتیم کفیل د هغه تربيت کوي اغا انا وكافل اليتيم و يها قضا پنځنس کې بدق قصو دغه ته مبارک دا سړي له ګوندې پاسه لپا کې او ساتنه د پیغمبر مرتبه خوچا او د يتيم مال باندې قرآن شريف کې رازي الّذین یاکلون اموال الا یتام ظلمًا انما یاکلون فی بطونهم نار وسیسون سہیرا د يتيم مال په ظلم نخره او کله يتيم مال په ظلم باندې خو نه جهته تری د جهنم اور ورواچو اور دې وجنه چکم سلیم ملسي او یتیمانان بچی تی پاتې سي نو موږ وته وای دا خطونه ولا متقسیمه وي متقسیمه اس خطونه هغه یتیمانان دي خو اسی مرشلال ختم شو دا مال خاص د دنه دا خدای یتیمانانو بچو دي دا یتیمانانو مال مبرباد وي دا دغی مال دي پس خیراتونه مکه وي اخو یتیمانان اخو نه پویګي نو پس خیرات کوا هم پس دبدان پس پجون کوا کن هک یو بالغ زی پکیو نو بالغ د خپل طرف نو پځي خیراتونه کول شي ودا یتیمانو مال بن خیرات کوي دا دغه حق ظلم به سره نه کوي او ی د کاایلن فاغنا تم فق مال د سره نو ما غنیکلی نو کبل ام مصایل فلتنهر دبل فقیر را شو سوال د نکي ګوري ویني رټيخه پتا د دورتي ايه ده قدوار لن ف하다 قران درسره نو ما ده قران لوي نعمت تل درک نو اما بنعمت ربك فحدث ده الله ده لوي نعمت قران ده بل تو رسا تره دي شکریا شو بلکی دنیا تا الله وخي چې اغه انسان چپلر پیدائش نو مخ کی وفات او موت په ماشوم والي کې وفات تا چې زغ و عالم داغه داسې شخصیت جوړول شم چې تر قیامت پورې د کربون او اربون خلق مقتدا او راهنما وي ناز وکول شم خدای پاکي خلق او ته خاي نور حکمتونه هم پکې دي بهر کې تربيته نیکو کو او د نړیڼه طریقې سره تربيت پې کاو یاو زلسترګي خوغوي سيرت ابن هشام کې اشتاب چې سترګي خوغوي نو عبدالمطلب سې وې وی په اړه وو کېاو دمګره او کاهن وو یې هغه لمه بوته کزما دا يتيم بچي د سترګي خوغدي دبا دم واچو او عجيبه وی داوا چې هغه کاهن تم ور دباو نو نراوات ور مې دباو او د نبی هم د سترګي کله کې خوغوي نو نراوات وې دې کې زلزلہ شو وی چې یو جلق و شو وی هغه کهن په یو منډه دروازه کولو کلو بار وروته وی ما وته وی ما ته خپل نو سي برکت معلوم وی ما وته چې زلزله ده یمه چې زلزله بیا وی اني دی. و دا ما دي بچي شان ماته معلوم دي دې سترګي خو غو نو ما ولا تر استیو د ور مډابو ته نه راوته نو خدای در باندې جلق راوستو پخپل ولا راوستي وچې د ارتکې میوي او هغه د ماډې انوستیټاو قاتل جسد چل دې په وي ما وته چې سترګي خوګدي وچې دارو خو د سر خپل پراته دي يې مې چې څو دارو دي وي د حضور پاک د خلیه مبارک نه لاړې راو وسته او د نبي رسول الله پر سترګي پورې کړې وې زوفت بټي کې یا کپا کا سات سترګي ټکښې چې دې معصوم خلکې دارو پراته دي لاړې د لاړې او د حقیقتم دي حضرت علی رضی اللہ عنہ پخیبر کے یو قلا وڑی ر سختوا ن دیر قلا گان فتشو دغه قلا ن فتا نو و و و نبی علیہ السلام مبارک د شپې ويسار وې سار لا بدا قلا لا دغه چا پلاس فتا کی سر بدا خدای ميني نه یو د او د به خدای سر مې نه جنډه سار وختې نو صحابه وې وی مون ټول عليه نبی علیہ السلام مخ کې تیری دو که ماله بجندرا کی بلوي ماله برا کی بلوي ماله برا کی زکه چې دا په دا هغه پلاز بفتم کیږي او د سره بده خدای مینه او د بده خدای سره مینه دا صفت بچا کی نو چې یو ار یو تیرې د چاته ما ته आवाज وکي وی نبی رسول سلام وازوکي ان علي ابن ابي طالب حديث شو د ابو طالب زې همو چې سب سترګې خوګ دي وی ورشه واس کوي نو علي صاحب مرغ وخته نو چرغه حضرت علی سی فرماوی د ما عاشو بچشمو سرګونم دا اوخ کې بدله او سترګې مته کې سړی وی نبی علیہ السلام مبارک اله سترګې دم کله او لالې مبارکې پیراله توکله وی ټیک ټاک شو وی جنډه راکله چې ورزپ خدای پاک دا په فلسفره واست او یادا غیرت په موخه حضرت ابو بکر صدیق رضی الله عنه چې ما رو چیچو نو نبی علیہ السلام په لالې مبارکې دا غزیه ن توکله نو ټیک نشو با سارټ ټیک شو بارابر شو یا دا سې نور ډېر واقعات شته یو حضور پاک په پیدا مچاو او دم سره به دخلي نه ورتناره ری نه لاله توکلی نو خدای به پک شفاء ورکول مستری ګی ټیک ټاکش یو زل باران نه کیده نو عربو عبدالمطلب لرا لچته د بیت الله مشره او د زمزم دوو مشره نو تراشه چې لوک باران نه کیږي خدای ته سوال وکړو ن ابو طالب چهوره گما سره تنظیم شته کنه نو نبی عليه السلام مبارک روز دي خو ما شو ما ابو طالب شف ساته و دا دا ما شو الله دې برکت دي خدا ياله دې ما شوم په دې سپين مخ د نسوال کوتي په مبارانو کا وي ور ازرالو غلغلو گلاز شو او پاسات باندې باران وش و ابيذ يستسقي الغمام بو وجهه بخاري کي رازي و ابيذ يستسقي الغمام بو وجهه سمال اليتامى عصمة للأرامل ويس خشتخ كل سبين مخي او يخلق باران غواري ده پده مخ باران غواري شو موالي كي وي خده بحر كيف سن نور حالات شاء دي الله مقوينو آين ده جمعك بدر تبايان كم نو ده صلى الله عليه وسلم ده ولادت مبارك دامياشترون ترون من با پده سكو نو دې مې عاشق چې دا څه خاص اعمال نشتا چې موږ دې اغایه او خاصه مالو څه دا خاص اعمال نشتا که سو خیرات کې دې مې عاشق کوم کولې شو بلکې کوملش دا خیرات د پاره څه ضرورت دې د میاشي تخصیص نشتا خو دې وخت کې خلکو ته لکه سړی پلارمری او کال پسه هغه د کلیز اغرواز راشي نو خلکو ته دا پلارګه رواد رایا دې چې په دې روزمه پلار مڼو په دې میاش کې نو خل خیرات کوي نو پدې اوه پدې میاش کې د نبی له سلام حالات خلق ترامخ کیږي علما بیان کړي خلقو ته پتاو لګي نو یې راشد امیاشت او دا بل میاشه برکت میاشتم ده نو نو راشم میاشتم د برکت تا او د دا دا نبی له سلام مبارک د وفاتم دا نو خیرات په پکیو نور څه خاص رس په شریعت کې دا حکم نشتا چې پدې او پدې میاش کې خیرات کوي پدې کې مکه وي بل درو شریف لګیات لوس تل پکاره پدې رسول الله مبارک بل رونو مونکي بپا دې میاشکې د پیغمبر علی السلام په پیدائش د خوشحالي اظهار کوم بالکل به با د خوشحالي اظهار کوم مونږ پدې ډېر خوشحالي او الحمدللہ چې مونږ له خدای د عمر عظیم پیغمبر راغړ او مونږ یې راغوم متیان پیدا کړیو او دا نبی علی السلام په پیدائش خوشحالي عبادت ته غواړي الله په خوشحاليږي هو خو پاغه طریقه وکړو چې د شریعت د دیارینه پکې بارو نوزو پاغه طریقه وکړو څنګه صحابه وکړي او سین تابعینو کلی او څوم سنگس ایماو هزارات او کلی نو دا باز خلک کایداث په پنجاب کې خلک د زمونږه تنخل لا گزاره کوي د پروس کال ته پنجاب تا نو البته کې د سپیراروانو یوزیک هم دار وځي نو سپټ چې البته مو قتل چیرغه انده او بل فون دی او څو وینه خری په خریدي باندې یې راو خبره دا سين اخریدی چې دا د دیوالو نو د دوکانونو نو د بلډینګونو د بل فونو ډاکتي او شپه د شپېو دوکانونو ال تکولاوې مې وبندې مې او د خوځې دیونار دی دیو پیرو نه دیو پی دی او شربتونه دی ما غړ ډرایور نه تاسو کو چاچه پالاره بوتل مې لاس شه دې وی اپ کو پته نه مې ولی عيد میلاد النبی هنه دا خو عيد میلاد النبی دی کا او مېموندا کایو کم بختیانو روجه ننې سي او دا چرغان کوي او پنجابي ته چاوي لکه وي دا غري دا وي دا مونږ ورينکه وي دا جنوري پرورې کې پدي پدي کې پلار را لاو دس کوي او دا پال دې مې کې به جمعه تر پلار دی بیا او روجا به بننې ولا لکه روجا ورينې نې سي وي پټان ځانې روزا ځانې وختون پېښور او ځې پېښ او چیرو جماعت بشو روجا بهنه مونږ به نه کاو چیرو جماعت بشو نخپه به مخکې پکاوو تراته او کړې وې هغه کوم زالیمو وی روجا من نه نیسې او مونږ نه کې او پکاوو کباب ترې نمخ کې نخپه توکړې دي وې څه کاپېر د حق کارم روجا بم نه ماتم نو هغه له مسکه یی نه رودي نیسې خو یا وسې دې دانکې او بس دا کیرونه میرونه په داشپکه پاخه کې او بیسټرې او بې پردګي پکېو کې خندې نه او په دې بم خدای بخي یاد وساتې زماړو بخنه او خدای ته نزدېکټ دا د نبی علی سلام د سنتو پتابداره کېده حضور پاک دل دنیا ته تشریف نه دروړي چې خلکو ته وې زما په پیدایش خوشحالي او مموس کې مرو دیني سه او د سنتو تابېداري مکه وي الله یطيع الله او یطيع الرسول دا خدای او د رسول تابېداري وکوي نو زمون جنت پدې کید الله خوشالي پدې کیدا جته پیغمبر علی السلام مبارک سیرت وره او هغه سې لکن فیر سوی لای او سوت حسنته استاد لپاره نیکا نمونه چې دغه په شان نمونه دلته جوړه کې او کستا شکل او استاد نمونه استاد یاما استاد استا کېردار استاد ولاله او نستا ارصد انګریزي په شان تیوي او صرف په اتش د نبی له سلام په پیدائش باندې چې راغانم کوم مجلس په مناسبه خوشحالي بم کوم لاسونه بم پړه کوم چرې بم پکې وام نو په دې نخلاس ییږي په دې مخه په دې خوشحالي گما دا سی غزان لز د پزور خوشحالي راوستل دي اصل جنت او اصل د خدای پاک د نزدېکټ او جنت حاصلول د نبی له سلام په کردار خپلول ده د نبی له سلام مبارک په سنت او عمل کې ده او چې نبی له سلام د کمسید نه منې کلوتي دا غي نمون ځانو ساتي نو دا د سیرت پدی بنیاد روان کچې او خوله ته پتا مو لګي چې نبی له سلام سکه ام شیخ صاحب یو ځل خبره کوله هغه وی ویډیو ځل په لاهور کې چې ته دا د مخ کې د ماننه د قالبا چې د 1934 35 خبرې به غالبا هغه زمانہ کې چې ته پرچو د جرنالیزم پاګه کې سوال لاغلو نو هغه کې دا سوال لاغله چې د نبی له سلام متعلق پاګه یو نوٹ لیکه دا د سیرت باندي نو بیا غارچا دا ځي جوابات خلک لیکلو چې هغه بیا په اخباراتو په کاله مي لیکلې نو چا پکې لیکلیو چې دا په کشمیر کې پیدا شو دي چا لیکلیو چې په مکه مو کرمکه او مالدار کورانه کې پیدا شو دي چا لیکلیو چې په مکه مو کرمکه او سیټ کار پیدا شو لسم تعلیم په مکه کې حاصل کړ او اعلی تعلیم د پارا اکسپورت یونیورسيټټ ته تللی دي دا زمونږ خپل پیغمبر تاریخ دي او غیبه وی په مدینه منوره کې او بارټلا وکلو او د بازاري مان سره وې معنی ته پوهستو کوه کله نه ستون چې بچي سکے وي بچي زغور 400 مودل ته کېلم حاصلوم وې معنی ته چې خلک سپور 100 او 120 زړی اده وې معنی ته چې کاکالیا غ سپور مې متا ته پریخید زبم د پیغمبر زاله يا دو متپ چوز سپور مې دې پیش وې معنی ته ویار وی ورواري ته پوهستنه کوم چې د نبی عليه السلام د اکبر بچا زمانہ کې تیر شوه دي دا پته چاته نه لګي څوک اکبر باچو چته پیغمبر علی السلام نو رونو د خپل پیغمبر تاریخ مزان خبر کئ اغه قوم اغه قوم بهترین قوم دي چې کم قوم خپل مشر یېر نکو او بیا د پیغمبر علی السلام مبارکون دي مشر خپل مشر او خپل زورت تاریخ چایر کو دا لاندې قوم دي دا پریوتې قوم دي زمون خپکهګه مخونه ثابت علم ډېر ګندراوان دي زمون په نسابې طالب کې د نبی عليه السلام شان لا هغه حیثیت نه ورقړې شوې کوم چې پکار دی دا دا اغيار او سوچ او فکر دی ګنې زمونږ دا د اردو او د تاریخ په دې کتابونو کې اردو زده کې یا انګريزي زده نو دا خو یو پارزي قصه ته د مضمون نگار لیکي د اردو په کتابونو کې نو دا اردو خو د پیغمبر عليه السلام مبارک پسيرت کې زده کیږي شي کې د حضور پاک سیرت داسه لغات پکې راول چې ماشوم په پوهې شي کنه هغه لغات پکې زده کی یا په دبل تاریخي جغرافیه ته تا ضرورت چې د خپل ملک ته حالات کرا دا ورد دا ورد دا او خبر شي لکه تاریخ کې زسکو په مغلیه دور او په بل دور او په بل ماله استفادہ دا پخې کرام صحابه کرام دور دي ولزنه کم او پخې پیغمبر علی سلام زمانه دی ولزنه کم نو دا موږ دا مضمونونو تدوی توجه نه دا ور کړی چې موږ د مسلمان قوم د خپل پیغمبر د تاریخ او د حیثیت د غافلونه خبر پاتې شم ما الله دې مونږ لا د نبی رسول الله په نقش قدم تل نصیب وګرځولې رب العالمین دې مونږ د پیغمبر علی السلام مبارک تابعدار جوړ کړی او داږي اوسو حسن د خدای زما مونږ نصیب وګرځولې او داږي سره د خدای په جنت کې مرګرتیا نصیب کړي او داږي د دا مبارک لاس د حوض کوثروب دې الله زما مونږ نصیب وګرځولې خدای دې د شیطان د نقش قدم نه وسات الله دې د فتنو مصیبتونو افاتونو پامن کې وسات زمون دلته کېدا احسان جي سي به اسانو ستذه دي کور علاه اوفد شي او غيتم دوه کې رب العالمین مغفرت نصیب کي دا اخرت به سفر الله درو خان تياکي او محمد زمان زمون دي بدرخيلو او نیمشه د رور رو وفات شو ریتم دو که اله مغفرت نصیب کی او پاکلو کی دا مشتاق سیب د کور والا وفات شو زمون د لاله جلور وا ا غیتم دو که خدای پاک مغفرت نصیب کی نور سومره مرداگان وفات اله د ټولو بخي او الله دې زمونږه چې کم مریضان دي په کورونو کې په سپیټالونو کې الله دې ټولو شفاء ور کی الله تزمون ناراض شي خدای ځنقدن وخت په خوري دا کریم نصیب کی جلال اله الا الله محمد رسول صوره پادیش انور خاتون پهس بالکل د مها محمد صاحب کول موفتابید انور خاتون پستلا سنت بیوکی یو زنانہ خاون مرشي واغه پریشکي نوغه زنانہ په پرده کې د زوی په جن جن باندې بنلې دا په دت خپل کور کې تیرای د خوشاله جامې دا سه او دا سه د خوشاله دا سه خوشبوې پوری کول او لپټه کې مفتکی پوری کول دا ګونه د ټوله د کور کې مشکلات دي الله دې مشکلات په خیر بدل کړي ابا کوي وی تر قضاشت دي مومن چې ګناکه ینو داغه نه ایمان او چتیږي او دوبارې پکه بیا اخبار دا ساده دا یو حدیث پاک را دي چې څوک با ګناکه مبتلا شي نو ایمان تی وچت شي علما لیکي چې د دې نه مراد د ایمان اغه نخدا دغه وخت کې د مومن دی دیا وخت دی, دی مو منډه ځکهامل مو مننه د ایمان غكمال ته پورته شو یا د ایمان چې کمرانا د غرانا د ایمان ته پورته شو دا تعوین پکې کوي نو خبر چې وګورین او د ایمان دینه بیا دی ول څه ما ته وي د ګيري ساتل وړ شوق ته او د خزين مجبورې ما را اجازهت نه را کوي او یو عالم وایي چې یک خدا خوشالول واجب دي نو سنت پر حدوده پر واجب نو ګیرا نشم زاتلی خبر را رساله خبر را رساله چې دا د ګیری په مسله کې خوتره کمانډر صاحب خوشاله ساتي کمانډر صاحب په ګیری مسله کې خوشاله ساتي خو د دنیا مسله کړم چې ته خوشاله ساتلې ته و کړی اواز په ګیره کې خوشاله زات

دا خدی په دې کې څو خېشما دا بیرارینه کې او کمانډر سپه کې کا کنه ویثار اکثر ude ma او من درانه قضا کېږي دا پوزر کې راضی کنه دا ایسوزر کې ناراضی لري او د شپه دا هغ وختي پاسه کې 3 غنټې خوبو کېم د صحت د پردہ کافی دی ګرانو محترم اوریدونکو د شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس سپ دا 532 نمبر کې اسټ ډک شو پدې کې تاسو ته حضور علي السلام د ولادت باسادت بیان وره دا به تاسو ته په غور خار کې بیرول کچری گیټ اشرف روټ سره فقیر خان ناصر خان کې ست هاوس کې د ناصر خان او حیدر خان سره ملاويږي د دین علاواده شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس سه د هر جمعه تقریر با هم تاسو د ری دکان نتا ترلاسه کیږي سی ټلیفون نمبر دې 255 2912 سپیشل فرمایش د ما